بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ټول ته تا بیا شرغلاست وایم خدای تعالی دې وکړي چې راټول به په سیحت مانیاس ته هغه ځکه کوم کو ته هم شرغلاست وایم کوم چې را سره ټول ګیدنه نشته نړۍ ټول شرغلاست او ستری مشي نو خدای دې وکړي چې دې هم را ته وو جوړو سی او نیول وسته ما دګنیولي وسی زموږ تاسو نن و زین وایلوست څه ده پدې باندې به خبري وکړو تیر لسمه د هستي سبات او حمداشان د هستي اڑوند انرژي ول چې په غو باندې مو خبري وکړلې او د هستي اڑوند انرژي ل رابطي سره لغه غسر پوښلو لغه مطلب سره چې د هستي اڑوند انرژي څه مطلب څه ده کچومره عنوان مرستاسو نس کولې کایته مينواني مرستاسو عنوان خطرین سکول دی هستي اڑوند انرژي هغه انرژي ول خو ما انرژي چې د غټام ا کومه کتل چې ور کې ده لا غو انرژي بدلې ده موږ تاسو هم هغه انرژي د استیاړونې انرژي په نوم سره یادو یو کلسی نوکلئون له سره تعامل کوي د حساسې ذرو یو کلسی اوځي کېدلي دی غو کتلبه زیاته ولا دی اټوم ته کتلې تخه نو هغه کتل چې ور کې ده غو انرژي باندې بدلې ده لا چاغه انرژي موږ تاسو د استیاړونې انرژي ولله زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ راځو زمشتدانه لوزینو الوسکی په دې باندې خبرې کوو تاسو هم خپل کتابچې او قلمونه لزان سره ولرئ چې د انرجی سطحي لبل انواندا لږ څه خورسته د انرجی سطه یې هم د هستی د انرجی تراژنه کې انرژي ساتي په دې کې دا انرژي ساتخه مطلب څه ده سطحي مرستاسو راځول کثرنګ چې مرستاسو کیمیاوي تعاملات لري یو کېمیاوي تعاملات دی بل هستوي تعاملات کیمیاوي تعاملات له هستوي تعاملاتو سره څه توپیر لري که راسم مرستاسو کیمیاوي تعاملات او ته کیمیاوي تعاملات کچیر مرستاسو کیمیاوی تعاملات په نظر کې کی ولرو کیمیاوی تعاملات چي دي هلته الکترونونه له یو ځای څخه بل ځای ته انتقال کوي یعنی الکترونونه چې مدارونو کې شتون لري نو له یو مدار څخه بل مدار ته یا له یو اتم څخه بل اتم ته ځي مرستاسو کچيري کله چې کیمیاوی تعامل سره تر رسید کې کچیره د یو اتم مثلا سوډیم اتم وو سی د کلورین اتم وو نو په دې حالت کې سوډیم مې الکترونونه له لاس اور کوي کلورین یې اخلي چې له دې څخه اک سوډیم کلوراید جوړیږي دا یو کیمیاوی تعامل دی کیمیاوي تعامل کې داسي وخت په شedel چې په یو حالت کې به انرژي جذب سارټیا ول او په ځیني حالت کې به انرژي آزاد دي ان اگزوټرمک او انډوټرمک تعاملونه په محل ته لوستي وو مثلا کچیر مرستاس یو ساده مثال چې په خپل کتاب کې راکړې کچیر هائیډروجن کچیر هائیډروجن له اکسیجن سره تعامل وکړي دا ډول غازونه له با سره تعامل کوي او بل سره جین لدی څه خي او اندازې انرژي هزاديږي همداغه تعامل چې په غو کې به انرژي آزادېدل یعنی دمر انرژي به ولا چی هغه دیدل تاسو موږ 16 او 200 باید موږ 300 د انرژي ورک که په چیرې دغه انرژي د آزادې شوې ته دغه انرژي به کچیر لدغه انرژي څخه زیاته ولا نو موږ هم تاسو همدغه ته یویک زو ترمیک تعامل وایو یو زو ترمیک تعامل هغه وو چې لفاعل كون کې انرژي څخه دی آزادې شوې انرژي شمیر زیاتوسی او کچیر یو تعامل سره ترنره سي موږ تاسو هغه ته زیاته انرژي ورکړو همسن کچیر موږ تاسو دیوبوي الکترولیس په نظر کې ولارو کچی راسه مستز دی اوبو الکترولیس په نظر کې ولرو یعنی دی اوبو دی برېښنا تجریان په څو ټوټه کول کله چې مستز دا ټوټه کوو دی تسرې ورکوو دی تا تودوخه ورکوو کله چې مستز دا تا تودوخه ورکوو دی تودوخ په نتیجه کې هائیډروجن او هائیډروجن غاز او هم داشان دی اکسیجن غاز رځي نو څمره انرژي چې تاسو آزادې جنودې غازا دیده ډېر کم وایلی شو خو دې غو مقدار کم د څومره چ مشتصر کوي نو دغه یو ایندو ترمیک پروسا ولا یا ایندو ترمیک تعملو چې مشتاس ته دوخه ور کوي ول این دو اندو... کراس ایندو ترمیک دا یو ایندو ترمیک تعمل نو دغه مشتاس کثر کثرنګ کیمیاوي تعملاتو کلرل همداشر مشتاس په هستوی تعملاتو کې کیمیاوي تعاملاتوکراس کیمیاوي تعاملاتو که په دایې د جذب شوی انرژي او هم د آزاد شوی انرژي چبوله د بده زیاتات چبوله یعنی څو وا الکترونولټ چبوله د انرژي یا څو جولوله دا انرژي مقدار په څو الکترونولټ هو یا بس هدا کړه چې ډیره زیاته و کیلو الکترونولټ بو خو مشته چې په 80 کیلو په 80 کی چې دا په 80 کی دا انرژي سور کول کیږي آزاديږي بلک څو ملیونه کیلو واټه 80 تعاملاتو حستوي تعاملات بیانو ل الکترون سره کار نه لري بلکې د حستې پمنسکې تعاملات د نیوټرون او پروتون سره کار لري دا حستوي تعاملات ل الکترون سره کوم کار نه لري بلکې د حستې پمنسکې دي یعنی صفمنسک پروتون او نیوټرون ځای لري دوی وکمنسکې تر سره کیش او د دې غې انرژي آزادي چې یا هم اخلي دا د الکترون وولت په نکي نه بلکې د څو میلیونو یا وله شتو میگا میگا الکترون وټه یک وله شو لس ګونه زره کیلو الکترون وولت لس ګونه زره کیلو الکترون وولت نو د دې استوي تاملاتو انرژي زیاتوله کسرنګ چ فاسوي تلکتنګ چ مرستاسپ کېمياوي تاملاتو کول وسلچ بيوالت کې کسرنګ چ دا پروسه ته ایک زوثارمیک ویل چې و اندازا تو دوخ ازادي شمداش مشتاس فاسوي تاملاتو کوم لرو چی يا تو دوخ اور کول کیږی يا هم ازادي لکتنګ چ مرستاسپ کېمياوي تاملاتو کله رو همداشي مشتاس فاسوي تاملاتو کوم لرو چې تو دوخ اور کول کیږی هم ازادي جي اومدا سمپتی باندې خبرې کوو چې دی وی حستی پايښت کچیر مرصا سودا ته حستی پايښت ته حسته ولرو نو دی ها استي پايښت زیاتره پونیټرنو پوری همړلري چې هر څومره چې کوو غړي وی حستی ته پايښت ورکړو کچیر نیټرونونه یې سمیر نتیجه نو هغه حسته د دې سبب ګرځي چې یو څه پایدارس عموما کې ان دیغه نیټرونو یعنی د حستی قوه ویل شي یعنی حسوي قوه کهر که څومره زیات وي نو هغه کول شي څوکړي پیادارسي له نو داوز مشتاسو په دې باندې خبري وکړلې چې د انرژي صحتي له دې په دې درس کې خبري داسې ولې چې عموما دا د تر تشتیکو دا کچې د هستاوسي اوداسې معنی مشتاسو د نیوټرونو په زیاتولو سره کوله چې هستي نسبتا سباتار کړو که چیرې نو که چیرمه ستاسو غواري وحسته سبادار شي نو نیټرون هغه ته جذبوي چې سبات حالت ځان ته غوړکړي کارته مره الکترون له ځان څخه لري کړي چې مرسته به ان شاء الله په الکترونو کې جذبولو په خبرولو باندې خبري وکړو هر څومره چې وحسته له ځان څخه الکترون نه باسي الکترون لري کوي د مطالعه کې دوه په برخه کې نو هغه ست پايش لزان له لاسور کې یعنی هغه په پايش لور کې ست باندې بدلیږي یا ورته نه फायदा راځي ولې نو نیټرون په زیاتوال سره کېد شي وحسته په عمومي سلام داشان مشتا صوب بلدي لوڅه وروسه وبلا موجوده چې بده مې خبري وکړه هغه د رادیو اکټیو رادیو اکټیو رادیو اکټیو خپل هغه سېدې صبح تنلري د لوڅ انوان محمد داده چې رادیو اکټیو ستول کیږي ما خلې دې مرسته پر رادیو اکټیو باندې خبري وکړو چې رادیو اکټیو څه شي دي یو ځل به مثلا للیری به رادیو اکټیو ترانې جديد څه ډول باندې څلور څو وکاله ان څلور څو مرسته مخکي یعنی مخکي وایدو مشتاسو خلونه مخکي دا سه خلونه مخکي مرسته سو وایدا مواد لرل چېغه جتهره مواد به سباتول چېغه به سباته مشتاسو رادیکټیو وایو یعنیغه به سبات مواد چې پښنه لريغه به سباته یا هغه ستې چې دی وخت پتیری دو سر خپل لمنځ دی په نور حساب بدلی مشتاق تر رادیکټیو مواد ول چېلور څو ست مشتاسو شاو خاله رو چې دا ستې پښل لرونکې دي وسمه تاسو څلور سو هسته خو باندې هستی لرو چې دا څلور هستي دا پایښت لري یعنی دغه هستی خپل لمانځه نه ځکه چې مشتاسو هغه باندې نور عوامل تاسو سره نه کړو چې هغه په مشته مصنوعي رادیایکټیوایو مصنوعي رادیایکټیو هغه دا چې پاجلونکو است ته مشته سودیه او بحراني عمل پواسته به پایښت باندې تبادله کړه هغه مصنوعي وایي قومومن طبیعت کې چې مشته سلور هغه ته سلور څه وستی لرو چې دغه سلور څه وستی سبات لري یعنی پایښت لري او نور په سلګونه یعنی په سلګونه یو ویل شو زیاتې نوري حستي لري زیاتې نوري حستي په طبیعت کې شتون لري چې هغه پایښت نه لري یعنی هغه به ثباته دي نومسته سوده سی وایو چې رادیو اکټیو هغه حستی دي چې هغه پایښت نه لري یعنی به سبا ته دي پایښت نه لري ځکه ځکه د دې غو رنگو څخه د وخت په تیرېدو حستی ټوټکی زیاده دی ټولو رادیو اکټیو مواد چې د وخت په تیرېدو سره حستی نیمایکي ج ټوټکی نو فهم دی خطر مړ شوی چې پایښت نه لري بلکې هغه څخه یو اندازہ انرژي آزادېږي نو که را سو مستاسو ده تا تعریف کړو چې دا رادیو اکټیو څه تول کوي عموما کله چې حسته ل منځځي حسته متراشکی جامدغه تمش تاسو متراشکی دلیه نکلو نکلر دیلې ویل شو یعنی متراشکی ده د دې رادیو اکټیو موادو چې دا مرستسمون کچ کوم رادیو اکټیو مواد لرو یعنی هغه مواد, مواد چې حستي ثابت نه وسی یعنی پښ نه لري نو مطالعه شي دغه وخت په تیرې دوه سره د حساسې لمنځ ځي چې دغه حساسه لمنځ وتللو ته مشتاصو مطالعه کوي یا د دې نکلير د لپ دکي فنم سره هم یتي چې نکلير خپل استي ته وای دکي غو مطالعه کیدله لمنځ ولل توي نو کله چې دغه رادیکټیو موادو حساسې د وخت په تیرېدا سره څډول کیږي نو دا خبره مهمه ده دا. چې دای وخت په تیرېدا سره لمنځځي کله چې دا هستي د وخت په تیرېده سره لمن زده د درې ديختي موادو خپل خپل سر بل نه کړم ځکه نو خپل د خپل سر بدونه چې کله رامنځ شي د په نور هستو باندې بل جغت مشتاصو مطالعه کیدل وايي ما ساده مثال په نظر کنيسو کچي دا یو هستو شي دا سالي وخت په تیریدو سره په بیلابیلو هستو باندې ټوټکی مثلا د د دوه هستیو ډې ورو ډې جوړي جذب دی ټوټکی هم دغه تمشتاسو ته هستوی یا نیکلریلی یا هم متلاشی کې دا یا هم سويته موږ دغه ته متلاشی کېدل ویل کیږي ځکه یو هسته چې د هستوی تعاملات تر سره شول یا هسته په دوو نورو برخو باندې وي شل شل چم دغه مشتاسو د نیکلریډ کې یا متلاشی کې دوه پنم سره یاد ولای شو نو اوس پراسو ته خپل رادیو اکټیو اكتوبا... رادیو اکټیو به تعریف کړو موشتاځه دځوایا کسرنګ چې نور ده یالو زرو او فتونونو څخه تشه شخ پرېږي ځکه موږ سهول شي له هر ذره څخه ساخت... هر ذره د دې ورټیال لري چې د ځان څخه تشه شخ پرې کړی نو خپل د ذری چې چي... یا ذری یا همدا مستاسو مشتصف... فتون خو مې ذره نو کلج د ذری تشه شو کوي یعنی دا تشه شو یا ذليجی دغه ذليدام عملیات چې د مستاسو چې په نوم سره ده او تشه شو یعنی يعني... دای زرو د لیدل یا خپل دي زرو اورنګ کېدل یا خپل په نور تشاشو، تشاشو زره زره، زره، یو اورنګ ته شاشو ته شاشو مخته سپندل یعنی اورنګ کله چې دا زړه زړه یو زړه او شخه فوتون وسرڅو جوړ دا وزلیجی دا وزلیجی نو دغه نور خپریش دا د نور خپریدل یا د نور زلیدل دا مخته شاشو پون سردا ولا شو نو همدا غي ته شاشو یی عملیه په د خپل د مواد ته شاشو یی عملی د رادیو اکټیو پون سر دی, را دی, را دی اب دلنده ودا څول لسم د خپل لدی ضرورت څخه دا ځلی یا د نور خپریږي د خو یو خاص اشیاء یو تلسی وڑانګل نو د دې وڑانګو خپریدل له وزارت څخه دا مشتاصو دی ته رادیو اکټیو ولې شو په خپل سر لدی څخه د الفا مثلا د بیټا ګاما 100 وڑانګل د خپریش بیا خپل مشتاصو 100 وڑانګ اول وسلشي دای و تشاشو کوي یا مستقیم خط خپریږي نو دې څخه د کوم وڑانګ خپری جامدغه مشتاص رادیو اکټیو خاصیت ولې شو یو ممکه پدې شان باندې تاریخ پدې شان باندې وایو چې د ناپایدارو د ناپایدارو د ډول باندې د ناپایدارو حستو تشاشوي ای... حستو تشاشوي ای... د ناپایدار حستو تشاشوي خاصیت خاصیت چې په کوم سره دیږي د ناپایدار او ضروري د ناپایدار هوستو تشاشي خاصيت مشتاسو راديويکټیو وایو نو خدای دی وکړي چې پر راديکټیو په مطلب باندې پوشوي زک ناپایدار استي کله سل منځجين ولدي غوڅخه د ورانګ تیریجي نو د دې ورانګ تیریدل یخ پرېدل مشتاسو د سپنمسره دا وو د دی راديکټیو پهنمسره دا وو لکه څنګه چې رنګ راځي او ساده مثال یې په نظر کې نو مثلا مشتاسو په دې حالت کې دا نپایدار حستي لمنځځي کچیر زراسمدای و حستا په نظر کې ولرامه مثلا کچیر دای و حستا وسي ولوي حستا دا غي و حستل دا کچیر لدی تخه د وخت په تیریدو سره دا په نور حستو باندې بدلیږي په نور حستو باندې بدلیږي او دا غي کلاپاستو باندې په نور حستو نه و حستو باندې بدلیږي نو لدی تخه یواندازه انرژي هم آزاد شي انرژي د ورنګ پوښتا زادي چې د غوړنګ مشته خطرناکه دي چم دغه خاصيته رادیو اکټیو وایلی شو دا کومه حستې په نورو حستو باندې بدلي جدي ته د مور وایل کې شي یا دغه ته د مور حستو وایي یعنی دغه خپل دغه صورت مثلا زیجون کوي یا مور وای له شي او دا کومه لا سره غلي چي دغه د لاس تراغلو هستو پونم سره دا وای شو یا هم دیتا لورګان وی کیږي حالور د لاسرا غلي حسې چې دا د لور پونم سره دی او د حکومت هسته ټوټه شوې ده تر شې یعنی رادیو اکټیو مواد لځن څه خبرې سوی رادیو اکټیوټي خاصیت لري یعنی هغه اثر رادیو اکټیوټي خاصیت لري چې دی وخت په تیري دوره سره په د خپل ټوټه سیو بدلونکره ده په خپل ټوټه کې جو بدلونکره دي د چې شپ تیري دوره سره دی وخت په تیري دوره سره نو کومه سچ دی وخت په تیري دوره بدلونکره دي دو نو هغه هسته په نورو هستو باندې بدلېږي چې هغه هسته مور ساسو دی مور پونم سره دی او کوم لاسرا غلي چې دی دوه هستي ورڅخه یا زیاته کومه عس سې چرته خپل لاس را دی غاې د لوټګاونې په نن سره یاتي شې نو دا زمشتات د نن وځینه وایلوست خدا دې وکړي چې باندې لاس باندې پښې ويسته نور نو دلته آخر تر ورسیدو مشته ستنن وزینه ولس مبارک یو ځل بیرټول کړو زماشتاس زنن وزینه ولس دې مبارک و چې مشته سپ دې باندې و په هېدلې چې رادیو اکټیوتی مواد څه تویل کیږي او همدا شان دې رایکټیوتی مواد باندې مخبري وکړلې او په دې باندې مخبري وکړي چې کوم حالت کې هوسته دې سبب ګرځي چې پایدار سي او رادیو اکټیو مواد کوم مواد تویل کیږي په یو باندې معلومات لا سره ورنلوده او زماشتاس زنن وزینه ولس تاسو کوم کوشش پر کې چمت دا 걸 وسو ځل اپکور کې تکرار کړی تر څو پوښ وکول شي په سانی سره هغه پښتني شتاسب کورنی د چمت شوې دي جواب وایست نو نور چې بعضه ساتور بدرانه حضور کې لوي نه موضوع سره حاضرې جمع ټول په تېختان تاله اسफार دی بل ترس د پیلو وړاندې لنډه د مخلو